ګرانو کتونکو دا وخت زه موجود یم ګورنمنټ پرایمري سکول د پور بلوخان کې د نن نه څو ورځې مخکې د جون په 28مه نیټه کال 2022 کې یو ناخوشګوار واقعه راغلی وه چې د ګورنمنټ پرایمري سکول د پور بلوخان سره پیوست زیر تعمیر جومات دیوار د سکول په ماشومانو باندې راغورځېدلی و چې په هغه کې د سکول شپږ ماشومان زخمیان او یوه ماشومه شهیده شوې وه. د دې واقعې فوري نوټس وزیر اعلی خیبر پښتونخوا جناب محمود خان صاحب اخیستی و چې په کې ریس کیو ټیم بر وخت کاروایي کړې وه او کم زخمیان چې وو هغه ریس کیو ټیم اهلکارانو فوري طور باندې د تحصیل هډ کوارټر هسپتال لال قلعه ته منتقل کړي وو. د دې واقعې د نوټس نه پس وزیر اعلی خیبر پښتونخوا جناب محمود خان د ماشومانو د ورثاو دپاره د امدادي رقم اعلان کړی و چې په دغه سلسله کې نن د اسسټنټ کمشنر لال قلعه په دفتر کې د یو پروقار تقریب انعقاد شوی و چې په هغې کې اسسټنټ کمشنر لال قلعه لوکل ایم پی ای ملک لیاقت او ورسره ډسټرکټ ایجوکیشن افیسر او د علاقې ډېر ګڼ شمېر مشرانو په دې تقریب کې شرکت کړی دی. په دې تقریب کې د ماشومانو په ورثه باندې امدادي چیکونه تقسیم کړی شوي دي چې په هغې کې د جویریا شهید ماشومې پلار ته 10 لک روپۍ چیک ورکړی شوی دی. نو د دې ماشومې والد صاحب رای اخلو چې هغه په دې پروګرام حوالې سره څه ویل غواړي. صوبایي حکومت ډېره شکریه ادا کوم چې زموږ سره دې ستا په وخت کې مرسته وکړه او د لیاقت صاحب ایم پي ای صاحب د دې ټولو مشرانو ډېره شکریه ادا کوم. کله چې موږ د دې ځای لوکل خلکو رای د حکومت په حوالې سره واخیسته نو هغوی د ټوټل اهلي علاقه د حکومت خیبر پښتونخوا ته ور شکریه ادا کړه ځکه چې په اول ځل باندې په علاقه کې داسې قسمه پیښه باندې داسې بهترین اکشن اخیستی شوی دی. نو اهلي علاقه چې کوم دي هغه انتهایی مشکور دي د وزیر اعلی